دې وظیفې په برکت باندې به الله جل جلاله د شیطان نه محفوظ ساتي. د دین علاوه د هر شر فتنې فسادونو نه به الله محفوظ ساتي. د هر قسم نګهاني آفاتو نه به هم الله محفوظ ساتي چې کله دا وظیفه ته په پابندۍ سره کې. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زما وروڼو او خویندو نن درته یو ډېره عجیبه وظیفه ښیم چې کله هم تاسو دا وظیفه پابندۍ سره کوئ نو د دې وظیفې په برکت باندې به الله جل جلاله تاسو د شیطان د شر نه محفوظ ساتي. ډېر زیات وظایف هم کړي دي لیکن دا وظیفه مې چېرته نه وه ښولی او زړه مې غوښتل چې دا وظیفه هم د خپلو کتونکو ته وښیم که د چا شوق وي چې یاره زه د شیطان نه محفوظ پاتې شم نو ګوره دا وظیفه تاسو پابندۍ سره کوئ الله جل شانه به هم د شیطان د شر نه محفوظ ساتي. دا دومره مبارکه وظیفه ده یوازې د شیطان د شر نه د انسي او جني شیطان نه به د الله محفوظ ساتي. یو د انسانانو شیطان یو د جناتو شیطان. د جناتو شیطان هغه دغه د خطرناک شیطان دی چې خلکو باندې ګناهونه کوي وړه کې ورته وسوسې اچي. او انسي شیطان انساني شیطان کوم وي هغه شیطان چې هغه د ستا دشمن دی. نو ګوره د دې وظیفې په برکت باندې به دی الله جل شانه د دوانو قسمه شیطانانو د دوانو دشمنانو نه به الله جل شانه محفوظ ساتي. دونه مبارکه او پرتاثیر وظیفه را او دا د بخاري شریف د حدیث نه ثابت وظیفه را. سو زما د خولې وظیفه نه ده نه د یو شیخ صاحب نه د یو مولوي صاحب وظیفه را بلکې دا د بخاري شریف د صحیح حدیث وظیفه را. هغه حدیث هم درته وایم او دومره زبردست وظیفه را چې کله هم تاسو دا وظیفه کوئ نو د شیطان د شر نه به محفوظ یې. شیطان به تاسو باندې قابو نشي موندلی او هر سړی وایي یاره د شیطان نه به دا ځان څنګه خلاصو. نن د هغه وروڼو دپاره دا یو ډیر زبردسته وظیفه مې راوړه د شیطان نه د ځان د خلاصولو دپاره د هغه د شر نه د محفوظ کېدو دپاره ډیره زبردسته وظیفه ده. راځئ زیات وخت نه اخلم او دا وظیفه درته ښیم. د صحیح بخاري شریف حدیث دی په هغې کې دي چې کوم یو انسان د اوده کېدو په وخت کې آیات الکرسي وایي نو د الله جل شانه د طرفه به ټوله شپه یوه ملایکه په ده باندې مقرر شي چې هغه ملایکه به د ده حفاظت کوي او ده ته به شیطان نږدې نشي راتللی. نو چې کله هم تاسو سملی نو پکار ده چې تاسو دغه چې دی آیات الکرسي دا لازما وایي. یو خبره خدا ده چې شیطان به تا ته نږدې نه راځي. بعضې کسان اوده شي یاره شیطان ته ډایرک راشي کله مې دوکه کړي وغیره نه به یې دوکه کوي نه به درته شیطان راځي. کله چې تاسو سملی نو تاسو آیت الکرسي دا بالکل تاسو ویلی شئ. دغه رنګې یو ډېره اهمه خبره مې ورته کوله چې کله تاسو په یو ډېر خطرناک ځای کې ګیر شولی داسې ځای کې ګیر شولی چې تاسو نه ګیر چاپېره جنات دي اوس یا د جناتو هغه وعدې ته تاسو ورغلی او ګیر شولی یا یو خوشې کمرې ته ورغلی خوشې کور ته ورغلی او هغه ځای کې صرف جنات دي او جناتو تو ګیر کړی د ستا نه ګیر چاپېره دي. اوس په دغه وخت کې څه کوې چغې سورې به واخې نه چغې سورې به نه واخې. یو زبردست ترکیب درته ښیمه کله چې د جنات ګیر کی اسې بې سبې نه کې ډېر سخته ګناه ده. ولې جنات هم د الله جل شانه یا دغه د مخلوق دی نه هغوی ته نقصان رسول دا هم یو قسم له ګناه ده. اسې بې سبه جنات چې کوم دی هغه په ځای نه د ټولو اول په داسې ځای کې ګیر شي زړه بالکل مه وخه ښه په ډاډه زړه باندې ورته ووایه ای د الله مخلوقه ما ته لار راکړې. که لار در نه کړي بیا ورته یو لفظ استعمال کړه چې د ستاسو دی د حضرت سلیمان علیه السلام په رب باندې قسم وي چې موږ ته لار راکړه 3 ځله ورته ووایه. که بیا هم د لار در نه کړه بس د هغې نه پس دا کسان چې کوم دي هغه کافران دي او د هغې دغه رنګ ترکیب به کوئ چې کله دله بیا هم لکه لار در نه کړي نو بیا به تاسو داسې کوئ چې دا دغه به ووایي آیات الکرسي او کله چې دغې آیات ته ورسې ولا یعوده حفظهما وهو العلی العظیم نو دا آیات مبارک به په یو سا باندې اووه کرته ووایي
او د خپل ځان نه به ګیر شاپیره شوب کې او زه چې په کمې د خوښې ورځه نو دا جنات به تا ته نږدې نشي راتلی. د دې باوجود هم که کم یو جن تا ته چې دی غلطه اراده لري، کم یو جن او کم یو پیری هغه تا ته نقصان رسی، کم یو پیری هغه تا ته نږدې راځي، یک دم به د دې آیات مبارک په برکت سره هغه جن او هغه پیری هغه به چې کم دی اچانک چې کم دی هغه به ایره شي او بس وځي ختم بشي. دومره عجیبه تاثیر دی. خو یو خبره ته کومه چې ګوري اسې بیسه جنات به نه په عذابوي. راز خو مې درته وښولو لیکن د غلط کار دپاره به چې کم دی استعمالوي نو اسې نه چې اوس تاسو د خوند دپاره ورځئ یو خوشي کور ته او په هغه ځای کې تاسو بیا دا وظیفه کوئ او هلته کې اجناس یې نه، دا هم د الله یو مخلوق دی. نو که تاسو په ناجیزه باندې هغوی ته نقصان رسولو نو ګوره الله جل شانه به بیا د دې په باره کې د ستاسو نه تپوس کوي. او دا یو قسم له بیا چې دی ظلم هم راځي، یو هغه چې ته په څه حالاتو کې ګیر شي په هغې حالاتو کې کوه، د دې نه علاوه په نور حالاتو کې به نه کوې، دا بیا ظلم دی. او ظلم باره کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایی الظلم ظلمات یوم القیامت، ظلم به د قیامت په ورځ باندې د تکو تورو تیارو په شکل کې وي. نو ځان به دغه ظلم نه ساتئ. اگر چې دا رات مې ورته وښولو خدا د ستاسو د پیدې دپاره مې وښولو چې کله په سخت وخت کې ګیر شولې نو بیا بالکل دغه رنګې دغه تاسو کولی شئ وظیفه د دې تاسو ته مکمل اجازت دی. او بله یو ډېره اهمه خبره پکې کومه چې دا خو د شپې به موږ دا وظیفه کوو چې موږ خپل ځان د شیطان نه محفوظ ساتو. نو د شپې به یو پیړۍ آیت الکرسي وایو نو ټوله شپه به موږ د شیطان د شر نه محفوظ یو. د ورځې به څه کوو نو د ورځې تاسو زیات تر کوشش کوئ چې هغه لا حول ولا قوة الا بالله دا وظیفه کوئ. لا حول ولا قوة الا بالله. خلق یې داسې وي ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظیم. هغه نور پکې ما ونه ویلې کم چې ما ته د خپل شیوخو نه رسېدلې ده او کتابونو کې کومه ما کتلې ده نو هغه داسې ده. و ورسره نشته په لومبني سر کې ورسره و نشته، داسې ده لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. نو چې کله دا وظیفه ته روزانه پابندۍ سره کې د دې وظیفې په برکت باندې به دی الله جل شانه د شیطان د شر نه محفوظ ساتي، د جني انسي شیطان نه به دی الله چې دی هغه محفوظ ساتي. بله خبره چې کم انسان لا حول ولا قوة الا بالله وظیفه پابندۍ سره کوي ډېره کوي د دې انسان نه به ګناهونه نه کېږي. او که چېرته کې بالفرض د دې انسان نه ګناه هم شوله نو الله جل شانه به دې انسان ته زر تر زره دغه والا د توبې هغه توفیق ورکوي. بله خبره که انسان دا وظیفه پابندۍ سره کوي لا حول ولا قوة الا بالله روزانه کوي ډېره کوي ډېره بے تعداد کوي نو الله جل شانه به د انسان مالدارم کی. نو یو ډیره زبردست وظیفه په یو ویډیو کې مې درته 3 وظیفې وښولې او 3 چې دی دغه مې درته وښولې 2 وظیفې او 3 مې درته د هغې چې کوم دی عجیبه هغه دغه وښول فواید. نو بالکل تاسو کولی شئ تاسو ته د دې مکمل اجازت دی هر انسان د دې نه پیدا غشتلی شي.